أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سورة اعلی ابتدا کے مسئلہ دا توحید وا تذکرہ دا اللہ اور داغد صفات وا اللہ خالق دے اللہ عالم دے کرچے توحید پدے صفات باندې عقیده دی اولر الله دا الله لوی دی بیانولا نو الله رب العزت بدل دو انعام در کی یو الله بد قرآن در نصیب کی او دویم الله بدل جنت در کی جنت لار بتا آسان کی خبر عام خلق تدا مسئلہ دا علم غیب اغیم ذکر کرا چې دا غیب و علم اللہ لری بل سوکنا نور پسی تذکرہ دا اکڑا دین دے آسان دے تا تو منگ لارو خائیو آسانتیات بدی بوزو دا دین بیانول اغبتا تا آسان کو نوس تبسکے فذکر پن ورکوا خلقولا تا خلقو تا نصیحت کوا خلقو تا بیان کوا خلق توحید طرف ترابلا خلقو تا دین بیانوا وے یسرو ولا تعسرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طرف نم دا تعلیماتو یسرو ولا تعسرو دو کسانو اغوتوی یسرا ولا تعسرا مشکلات ما پیدا کوئی آسانی خلق تا بیانوئی ورپسی تذکرہ برازی سوچے ستاسو د طرفنا فن واوری نصیحت واوری توحید مسئلہ واوری نو کېدې شي چې د هغې په زړه کې یره پیدا شي او هغه ومني هغه ته فایده ورسي فایده به هغه سړی اخلي چې هغه د الله نه یره کوي مخکې حالات چې کوم راتلونکي د هغې نه یره کوي او د دې نه چې ډډه کوي د قرآن نه ډډه کوي مسئلې د توحید نه ډډه کوي د دې نه لرې کېږي بیرته کېږي نو دا به څوک دا به بدبخت ای بدبخت څه ته وایي نو دا بدبخت هغه څوک دی چې جهنم ته به ځي هغه بدبخت دی نو جهنم ته چې لاړ شي نو یو ځای ته خو به سړی ځي نو د جهنم داسې حال دی چې لا یموت فیها ولا یحیا نه به پکې مري او نه به ژوند څه ژوندي نو ورپسې تذکرہ کوي ترغیب ورکوي او راشي نصیحت قبول کوي تزکیه کوي ځان د شرک نه پاک کوي
عبادت د الله د پاره وکړي. نور پسې دا خلق نصیحت نه قبلوي بلکې سګي ژوند دنیوي خوخی او آخرت پریدي. ترغیب ده اعمال صالحو ته، مسلې د توحید ته. او آیات کې سورت په آخر کې تذکرہ وا د تزهید فی الدنیا او د دنیا سره برغبتی اختیار کړي. دنیا پسې دومره عملې مو وای، آخرت د پاره کار وکړي. ولې آخرت خیر ده او باقی پاتې کېدونکی ده. او ورپسې تذکرہ راځي دلیل نقلی د کتب سابقاونه صحف ابراهیم او موسی سره. وذکر نو ته پنور کوا، ته نصیحت کوا، ته بیان کوا. ان نفعت الذکر، یقینا فائدہ ورکئی نصیحت. نصیحت خامخا فائدہ ورکئی. کله چې یو سړی په زړه کې اخلاصي نو دا خامخا فائدہ کوي. او کو نور فائدہ کوي او کنه کې نو ته خو کوي کنه. دوی موږ ویلو پرون خبره شي و فذکر ان نفعت الذکر، پن ورکوا یقینا فائدہ ورکئی نصیحت. پن ورکوا یقینا دا پن چې نو دا خلق لا فائدہ ورکئی. کنور لنه ورکئی نو تعالی خو درکئی. دویم دا فذکر ته پن ورکوا، ته خلق ته بیان کوا، مسله توحید بیان وا. ان نفعت الذکر او لم ينفع، کدا پن فائدہ ورکئی خلق لا او کنا فائدہ ورکئی او کنا ورکئی خوستا کار دے. مخکې موږ ویلو فذکر انما انت مذکر، ته خو یې پن ورکوونکی نو ته پن ورکوا. ستا کار دی چې ته بیان کې مسله توحید به بیانې. نو فذکر ان نفعت الذکر سيذكر من يخشى، نو خامخا پیدا باخلی هغه څوک چې یره کوي. څوک یریږي د الله نه، د الله نه چې څوک یریږي نو هغه پن اخلي. او چې څوک نه یریږي د الله یره په زړه کې نشته، خشوع نشته، نه پن باندې څه کوي. نو سيذكر من يخشى، خامخا پن باخلی هغه څوک چې یریږي د الله نه. ويتجنبها الاشقى، او ډډه وکړي د دې پنه، ډډه وکړي د دې علم د قرآن او د سنت نه، د توحید نه. الاشقى بدبخته، دا هغه بدبخت دی چې دا ازلی بدبخت دی. وي الذي يصلى النار الكبرى، دا هغه څوک دی چې داخليږي به ور لوی تا، لوی ور ته بدن کیږي، داخليږي به غټ ور دی. دلته کې مو کبرى النار الكبرى، نور زنه کې مو ثم لا يموت فيها ولا يحيى، دا داسې ور دی، دا داسې ژوند دی بیا اخواتا چالته کې بیا مرګ نشتی. بیا خو یال خلود لا موت او همیشګی نه دانو، بیا خو مرګ نشتی. جنتیان د پارم نشتی، جهنميان د پارم مرګ نشتی بیا. نو دلته وی لا يموت فيها، نه بمری پای کې، ولا يحيى، چمری نه ژوند دی وي، نه ژوند چې نه هغه به ژوند نه. ولا يحيى، لا يموت فيها، نه بمری پدې کې، ولا يحيى، او نه به ژوند سجونی. ژوند به د خوشاله نه، ژوند به د تکلیفي، ژوند به هر وخت کې د مصیبتي. دا مضمون مخکې سورتونو کې هم ذکر کړو. مخکې تیر شی سورته ابراهیم کې تیر شیو. ویاته الموت من كل مکان وما هو بمیت، دا هر طرف نه په د باندې مصیبتونه برازي، تکلیفونه برازي. دا سے مصیبت برازي چې هغه به د مرګي، لیکن لا وما هو بمیت، د ممرینا مری بنا. سورۃ فاطر کې ویلو الذين كفروا وكذبوا لهم نار جهنم، وي دې پار اور د جهنم ده. ان الذين كفروا،
وی لا یغزا علیہم فیموتو دی بانے لهم نار جہنم دلیل پارا ورد جہنم بی لا یغزا لهم فیصلہ دا جہنم فیصلہ با پدی مائی دمر نکی گی فیموتو چی دی مرشی مری بانا خوا دغه سي نور زنه کې مې والده کې وسره دغه نو ویلې چې نور زنه کې دغه سي مضمون هغه نه معلومي کی لیکن دا سي وضاحت سره چې ویلې دا دریو زنه کې وې لا يموت فيها ولا يحيى التقي ياتيه الموت من كل مكان وما هو ميت اول دغه سورۃ فاطر کې وې لا يغزى عليهم فيموتوا دی بانے فیصلہ دا مرگ با نکولے کی چی دی مرشی مری بانا نور زنے کی دی وئی کانت یا لیتہا کانت القاسیہ آئے مرگ را لے دے مڑکڑے کلو یا لیتنی کنت ترابا زم مرشوے خاورشوے لگیا وی ارمانو نبکی افسوسو نبکی خواہ کلکی گی نو دل لا يموت فيها نب مری پدے کے ولا يحيى نب جون سجونی اجون سجون خورا دے رستور پسی صورت کے راضی دید پارا چی کم خوراک ور کولے کی نو خوراک بدا سی چی لا يسمن ولا يغني من جوع نب اغا خوراک دو جنا دی سربیگی او ند آغا خوراک بدا سی خوراک بنائی چی آغا دو جنا دی لوگا ختمیگی لوگا بین ختمی لا يسمن ولا يغني من جوع ندل دو لا يموت فيها ولا يحيى نب مریا نب دیکھے نب جون سجونی قد افلح من تزکا یقینا کامیاب شو آغا سوک چیزانے پاک کو د شرک نا د بدعات نا د نورو نارواونا خپلا تزکیه اکڑا دسڑا تزکیه اکڑا دا عقیده تزکیه اکڑا خپلا عقیده پاک اکڑا دا توحید مطابق اکڑا دا سنت مطابق اکڑا دا قرآن مطابق اکڑا قد افلح من تزکا زان پاک کو دا شرک نے زان پاک کو دا بدعات نے زان پاک کو وذکر اسم ربه فصلی یاد کنم دا اللہ نو میں یاد کو پا توحید بانے دا اللہ نو میں یاد کو پا وحدانیت بانے وذکر اسم ربه فصلی یاد کنم دا اللہ یادی کلا ہر وقت ویلے کی اللہ اکبر ویلے کی دارنگی اللہ اکبر ویلے کی دا مانزہ پشوروں کے اللہ اکبر وی ورپسی بیا وی نور پسی بیا وی اللہ اکبر ویلے کی دارنگی اختر مانزہ کے ویلے کی سیات ویلے کی اللہ اکبر نبیا اللہ اکبر نبیا اللہ اکبر نبیا اللہ اکبر اول کے سلور پیری ویلے کی یو اصلی یو دریپ کے زائد بیا پا دویم رکات کے بیا وی نال تکی بیا سلور ویلے کی درے پگے زائد یو پگے اصلی در روکو آگئی دارنگی ایک لچے سڑے مانزل راز دا لو یاخترین ہر مانزل رستو دے ہوئی اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد تو سے نور میں لکی ہر کلچ موز ختم شی کلا ناغذ کی ہوں دا مانزل رستو دے لکی اللہ اکبر استغفار وسلم ویلے کی استغفر اللہ ویلے کی وذکر اسم ربه نو یاد کنم دا اللہ یاد کنم دا خپل رب فصلا نو منزیو کو یا فصلا مانی یاد کنم دا اللہ امنو توحید امنو دا اللہ دا پارا خپل زان خپل عبادت خپل جوانے دا اللہ تابع کو شریعت تابع کا زان صلا مانا صلات تے صلات بانے ہم انز کول لی نلدگی زمانگا تبلیغان رونم وی باہر زندگی چی دا ناغبا دا مانزہ پا صفاتو کی راولی ہوئی منز دلدگی کے دا ہر وقت یہ تعالیٰ پینزر تیمہ دا ٹریننگ در کولے کی گی پینزر تیمہ تاتا یاداش در کولے کی گی چیو سبک ہے دا اخپل باہر زندگی چی دا نو دا دے مانزہ مطابق کا دا مانزہ مطابقی کا نو ذکر اسم ربی فصلا نو یاد کنم دخپل رب فصلا نو عاجزی اکڑا اللہ تا فصلا نو یاد کنم دا اللہ
نو خپل ځان د الله تابع کو د الله تابع دی هر کار کې هر حکم کې اغم دې کې خادي دا پای کې ټول کارونه د الله د حکم مطابق دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقې مطابق د الله حکم به منې نو څنګه به منې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه به منې الله وی دې خلکو ته بیان وکا کې دې شي دا خلک خبرو مني ولې الله ته پته ده چې دا سره مني نه نو دا یک د خلکو ته ویلې وې اے لاړشه الته فرعون مبارکی الله ته پته وا موسی علیہ السلام ته وی لاړشه لعله يتذكر او يخشى شاید چې هغه خبر او اوري خبر او منی هدایت تراشه یو یریږي الله ته دا پته وا چې ایمان نه راوړي دې په دې کفر باندې سي د دنیا نه موسی علیہ السلام یې لګو دې دا پاره لګو د سړه مات نشيخه کوته ویلې وې چې لاړشه فرعون دې خبره بالکل نه مني دا باره کې ما فیصله کړل چې دې په کفر باندې مري او سی بس د جهنم ته وځي ته موسی علیہ السلام سره ماتو یا دې خبر عظیم نه مني الله ویلې نه مني الله په فیصله کړل خبره شي دا چې خبره شي نو بیا څه شي لا وته وینا کوم ځان ولیا شي وچ کړای بالکل ابتدا کی قرآن کریم بالکل شروع کی وہی سواء علیہم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون او دا خلق برابر خبر دا د دې لپاره کته ته ير ورکه او کول ير نه ورکه نو دی ایمان راوړي الته وی سواء علیہم علماء لیکي سواء علیہم لا علیک پتا باندې برابر نه دا دې لپاره برابر خبر دا ير ورکول او ير نه ورکول تا ته ثواب ملاویږي ته چې خبره کې ته چې قدم اخلي نو تا د دغه قدم اغستو د تکلیف کولو د تلو راتلو د بیان کولو د خبرې کولو د دعوت کولو تا ته ثواب ملاویږي اجر به ملاویږي هغه د اثر وسکیږي کنه کیږي پاغه باندې اجدا خبر ده نو ځکه وای مخکې مو وې فذکر ان نفعت ذکر او ته وپن ورکه دا پن چې دې پیدا ورکه او کنه ورکه خوستا کار دا چې ته پن ورکه ته درس کې ته خبره کې بیان وکې توحید بیانې نو ذکر اسم ربی فصلى بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر وابقى دا خلق د دین پسې ناراضي ولی ناراضي زکه چې بل تؤثرون الحیات الدنیا بلکې تاسو غوړه کوي ژوند دنیوي والآخرة خیر و آخرت غوړه ده او ابقى باقی پات کیدونکې ده دنیا څومره ده دنیا زیات نه زیات لاړه نو مرګ پورې لاړه هغه ته نشته کنه خبر خلاص ده وس آخرت غوړه ده او ابقى باقی پات کیدونکې ده باندې خلک به وایي منګه باقی پات کیږي نه باقی پات کیدونکې څوک نشتی باقی چې پات کیږي نو هغه بس پات کیږي آخرت به باقی پات کیږي نیک اعمال نه هغه باقی پات کیږي دا نور چې دا تباہ کیږي یا په تباہی ده بیا او نو غرض ده آخرت غرض ده د دنیا نه آخرت غرض ده دنیا کې کتا بادشاہی دي شي کسل کال دي شي کزر کال دي شي نو بیا آخر تک ده زیبا دنیا کې همیشه اوسېدل خو نشتی نو چې همیشه اوسېدل نشته نو آخرت د پاره ځان له کارو کا ال دغه ځان له کروندو کا دلته دنیا دا نو دنیا ته ویلو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دنیا مزرعه الاخره دنیا د آخرت د پاره د کروندې زه نو دلته کروندو کا چې ال دغه ته میلاو شي دلته نیک عملو کا دلته صدقه کا دلته خیراتونو کا دلته نیک اعمال کا دلته اخلاق خلق سره اختیار کا دلته خما عملو کا قرآن او سنت باندې عمل دلته کې وکړه چې حالت کې ته اجر میلاو شي کم چې اعمال دي معاشره کې خو معاشره کې کله ژوند تیر کا قرآن او سنت مطابق نو والآخرت خیر و آخرت غرض او باقی پات کیدونکې ده باقی ده همیشه ده نو همیشه ده پاره چې د پر راحت کې نو خبري د چې جنت ته لاړ شي نو خبري
جهنم ته چې لاړ شو هلته کې ویل لا یموت فیها ولا یحیا، نه به مري پکې او نه به ژوند سجوني. هغې نام بل طرف ته تلل پکار دی، او جهنم ته لاړ شي، اور ته لاړ شي وری. او د اور دپاره د تلو چې کوم اسباب دی هغه دنیا کې اختیار نه کې، هغه اسباب اختیار که چې هغې کې ته جنت ته لاړ شي. جنت ته د تلو دپاره چې کوم اسباب دی کوم لار ده هغه لار اختیار کا. والآخرة خیر و ابقا، آخرت غوره دی او باقی پاتې کېدونکی دی، هغه ډېر عمر دی، هغه داسې عمر دی چې هغه باقی پاتې کېدی، هغه ختمېدونکی نه دی. ختمېدونکی ژوند خو نه دی بیا، هغه همیشه دپاره ژوند دی بیا. او نه د هغې دار و مدار په دې دنیا باندې دی. دې دنیا کې دی چې څه وکړو، ښه دې وکړو چې هغه به ښه، بد دې وکړو چې هغه بیا بدي. ان هذا لفی الصحف الاولی، یقینا دا مضمون په مخکینو صحیفو کې مو، دا خبره، دا مضمون، دا مسله د توحید، دا تذکرہ، دا تذکیر، دا په مخکینو کتابونو کې مو، مخکینو صحیفو کې مو. مخکینی صحیفې دي، مخکینی کتابونه دي، سل صحیفې دي او سلور کتابونه دي غټ. ناغټ کو مشهور دي، چا باندې نازل شي دي، نا خو عام خلکو ته معلومي. تورات دی، د ټول نه اول غټ کتاب چې تورات نازل شوی دی موسی علیہ السلام باندې. بیا ورپسې رستو زبور نازل شوی دی په داود علیہ السلام باندې. نو بیا رستو انجیل نازل شوی دی عیسی علیہ السلام باندې. نو بیا رستو قرآن کریم نازل شو د دې ټولو نه غټ کتاب، د دې ټول نه اعلی کتاب، د دې ټولو منسوخ کوونکی کتاب قرآن کریم پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې. مخکې پکې دي صحیفې، پکې مې نو صحیفې د چا وې؟ ابراهیم علیہ السلام باندې صحیفې راغلي، موسی علیہ السلام باندې راغلي، نو موسی علیہ السلام باندې راغلي، دا درې کسان دي. بیا نو موسی علیہ السلام باندې صحیفې راغلي او دا غټ کتاب هم راغلی. ابراهیم علیہ السلام دې نو هغه باندې صرف صحیفې راغلي، شیس علیہ السلام دې هغه باندې صرف صحیفې دي. نو ان هذا لفی الصحف الاولی، یقینا دا مضمون په مخکینو صحیفو کې مو، صحیفې د ابراهیم علیہ السلام او د موسی علیہ السلام. صورت ختم شو. صورت کې یو ہدایت عامه ذکر کو، بل تذکرہ دو د دې چې ته پن ورکوا، ته پن ورکوونکې، او بل دا چې دا مضمون د توحید دا مخکینو صحیفو کې مو. سبح اسم ربک الاعلی، تسبیح بیان او ادنم د پر رب چې اعلی ذات ته، الذی خلق فسوا، هغه ذات چې پیدا کړی دی هر څه برابر کړی دی، او الذی قدر فهدا، الله هغه ذات چې هر څه په اندازه کړی نو لا خونه خود الله غتا، والذی اخرج المرعى، الله هغه ذات چې راويستلی ورشوګانی، فجعلوا غثاء نحوان غرزولی دی هغه لرا وچ نو تکتور. سنقرئک فلا تنسى، خامخا وبلولو بیان بکومغه پتا باندې قرآن، فلا تنسانو نبدیریگی الا ماشاء اللہ، مگر آچو واری اللہ. انہو یعلم الجہر وما یخفا، یقینا اللہ پوئیگی پا خبر مائیں چا پا زور وما یخفا چی پٹیگی. اللہ پوئیگی پا زور بانے، پا جہر بانے، پا پٹا بانے، آچی پٹیگی. ونو یسترک الیسرا، مروان بکو منگا تالارا، آسان بکو منگا تا تا تلل آسان تیاتا، آسان دین تا، آسان شریعت تا، جنت تا. فذکر نو تا پن ورکوا ان نفعات الذکرہ، کہ فائدہ ورکی پنو کنا، یا ان نفعات الذکرہ یقیناً فائدہ ورکی پن. سیذکر من یخشا، زردا خامخا پن باغلی آغسو چیریگی دا اللہ نا، ویتجنبو الاشقا، او ڈڑب کئی دا دین بدبختا، الذی یستن نار الکبرى، آچی داخلی کے با لوئی وورتا، لوئی وورتا. ثم لا يموت فيها ولا يحيى، بیا با نمری پدے کہ او نبی ژوند سجونی. وقد افلح من تزکا، یقینا کامیاب شو هغه څوک چې ځان پاک د شرک نه، وذکر اسم ربی فصلى، یاد کو نوم د خپل رب، فصلى نو عاجزی وکړه الله تعالی، فصلى نو خپل ځان تابع کړه الله، یا فصلى باندې منځ وکړه. بل تو سرون الحیات الدنیا، بلکې تاسو ورکوي ژوند دنیوي، والآخرة خیر وابقا، آخرت غرد او باقی پاتې کیدونکی دی. ان هذا لفی الصحف الاولی، یقینا دا مضمون په مخکینو صحیفو کې مو، صحف ابراهیم او موسی، صحیفې د ابراهیم علیہ السلام او د موسی علیہ السلام.
الله رب عزت موږ قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. اللهم قنا عذابك يوم القيامة.